بسم الله الرحمن الرحیم دا معلوم تلوزون قدمونکتن کو او اوریدونکو سلامونه و او نېکهلی مونای لکه سرغه چتا سونن خبر شوی او خبره یست په ایتالیا کې د ایتالیا په پلازمینه روم کې د افغانستان کنسول خغلی محمد فین کاشاف په موټر باندې حمله شوی دا او اړینه موبایل چې د ټلیفون لارې او یا هم د ټلیفون په کرخه باندې را سره په ایتالیا کې د افغانان سفارت خغلې محمد فاین کشاپ را سره مليمه د غوړم چې د غپېخه پاړه باندې کړه معلومات لتا سو ټولو اوریدونکو او کتونکو سره شریک کړه خغلې کچیر تزمہ خبری اوري خغلې کشاپ صاحب لمړی خوري مننه چې تاسو په دغه سي وخت یا په دغه سي ورځ باندې مونږ ته وخرا کړ غوړم چې او په ختمه او غوړم چې ټولو اوریدونکو ته افغانان تداروخانه کړو چې نن نه نه پیخه پاړه باندې ک تاسو معلومات لیدونکو او ريدونکو ورکی مننه <تصفح> الحمدلله وكفا والصلاه والسلام على سيدنا وسيد الانبياء وبعد د ټول واک خپل واک بخون کې او مهربان خدای په نامه جناب او تک صاحب ترټول د مخه تاسه ته او استاد لوري او استاد لاري استاذه د تلویزیون لیدونکو او ريدونکو ته خپل سلامونه او احترامات راندیکم بلې اوازم خوازه او صحیح راځي خبر ادا د 6 موضوع خو تقریبا ما په خپل فیسبوک د پوسټ لاره هم واضح کړی و او تاسې د خیر وسې تاسې هم د ټلونيزو رسانه وللوري نشر کړی و په خدا سی و چې نن سهار د ګرمې ترمنځ د روم په خار کې البته د خار په ځړه کې نه په کم ګوخه ځي کې د غیاپیخه چې زم ما په موټر باندې د زین او خلق له خوا د زین او کسان له خوا بریدو شو چې د موټر حالت هم تاسې ته په انزرونو کې مرو خانه دیو لله الحمد په پیخه کې چاته کوم صدامه کوم زربه نه رسیدلې ډیره زیاتمنه خغلې کاشاب صاحب تاسوع مخ کې هم یادونه وکړو یادونه مو کړې و چې د پیخي عملین څوک دي خو بیا هم غوړم چې کڼور څه وضاحت ورکړي په دې اړه باندې چې د پیخي عاملین څوک د سره لري چې تاسو مخکې چې کمپوست ما کړو په هغه کې تاسو یادونه کړې و کله دې اړه باندې او رېزم کو ته نور لا ډېر معلومات او یا هم وضاحت ورکړي مننه خاغه لوتک ساب از اصلا ارتي نه وینم د دې چې د دې وضاحت ورکوم چې د پیخي عاملین به څوک وي خو بیا هم مالومدار خلک دي تاسو خو په جریانات کې استي تاسو خبري استي او ساسي او تنور دوستانو او د رسنې او لقدرمنو کارکونکو او ژورنالیستانو ننړي مننه مخکمه غوختیو موده مخکې البته د دې موضوع هغه حقيقي رنگ او حقيقي اڑخ هم د افغانستان د ملت په مخ او د دنیاوالو په مخ کېږي نو اس هم ما په هغه شکل زه ډیر شکرګزار يم او ډیر مننه کوم درنه زه اصلا باغیر دی سفیر خالد زکریا او د د لا سپوسی یو شخص چې زاکر نوميږي په اغلب ګومان باندې د دنه بغیر په بل چې اصلا نه دا نه لرم بلکې زاکر نومي شخص او یا په بل چا مې دا نه لرم داکارد سفیر دی سفیر چې واس چې توان و لخپل حقوقي موقفنه څومره چې سوې استفاده وکولای شو او کوم اوقدماندانه برخرد چې د او کوم وا کو توان و وس چې د موجود د ټول پکار اچولي اچولي او لا به هم پسه لګیاوی د خپل کرګړ کرګړنو عمل ته باید اامه ورکړي ترڅو مونږ یا ما د دې زه وه حالت تبو زیو یا هم ماتا ورس تر بلستون زیات کی هو تک څه به تاسو سره وبلا ډیره جاله په خاطر شریکه دي جمهوریت د سقوط درېما یا سلورم او رضوا مونږ ډیپلوماتانو له خالص ذکریا سره د سفیر په دفتر کې او بیرنې ناست درلوده چې په کې قضیه ته بلی موادل چې د دی سفارت ډیپلوماټان او وای هم شتون درلود خالد زکری په ډیر سپینسترګي سره د ډیپلوماټانو ته وویل چې زنور تاسو تماشات نشم درکول او تاسو دند دي پایتور رسیدي او تاسو نور سفارت ته را نشي او دا هم ورزياته کړل دي ورسته به ز د سفارت چارې او کشاف به د سفارت د کنسولی څانګې چارې پر مخ وړي چې زماده یو کویو سخت غبرګون سره مخامخ شو او ترเมکړه چې تاسو حکوکی موقف ته پټول احترام خو ته څوک یې چې ته یو ډیپلوماټ وې چې ته خپل وظیفه شې او یا نور نش نشی راتل دي سفارت ته جې یو ډیپلوماټ کومګارل او غوخه کول په هغه وخت کې چې ترسمی سفیر و د استاد صلاحيتونو نو نو اوس خو زذر طبيع بیا د تکرار او موایمه چې ته د ولسمشر زنګړی استاد ولس دی ولسمشر دی ولسمشر پری خدا افغانستان ترک جمهوریت سقوط وکړ نو ستا دنده پایتره سیدلی تاقبل موقف له لاس ور کړی د د صلاحيت نلري چې او دیپلوماټ د دی ختمه وظیفې او یادې سفارت کډپاتیو کې دلو وهنا يا عمر يا حكم سعدي الركي بمدا هم ورزيات کړه کچيري ماي سفارت ننور ډیپلوماتان زینو کشاف سوق دې چې پاتې شي او کپاتيكي کشاف نو ټول ډیپلوماتان په پاتې کیږي کی دلته او تبه موږ ته سفارت تراسپاري تبه دندې نزي چې اصولانم بایدم دافشوي واي باید. او کبه ورته کب کب خدای مکه داف چې کو چې سفارت بيخي تړو نو بیا به سفارت وتړلو او کلیبې قربو هوا ته ورسپارو چې دا هم د اصولو مطابق خبره ده. بعض ځما دا خبره او بس ما غوچه د زما په مقابل کې رنگا رنگ د سی جوړول شروع کړل چې ستا سي پر وخت دي هر څه. اندر دی چې جالي مکتوب یې یاد یې اترو یا د ناب میرویس ناب په جالي لاس لیک باندې جوړ ک او دی یت کوربه هوا د وزارت د خاريج ته واسطه او زم ما ختمي وظيفه په غي باندې ثابت کړل یا د ثابت کولو احساس وکړل سره د دې چې زغوارم د همو ویمه چې په هغه وخت کې چې جمهوریت جمهوریت لمانځتل او سکوتی کړو جمهوریت نو کچيري اتمر په رسمي کلم زم ما د ختمي وظيفه مکتوب ام زکړه وی یا میروې سنا پر رسمي شکلوم زما د ختمو ځفي مکتوب ام زکړه وی نو تاسو علاه ته نظر لول د کاغذ خپل دند لاسو ور کړی افغانستان نه فرار کړو تختی دلیو په هر حال دغه موضوع پښتنه به ان شاء الله افغانستان کې صوبات ارامي او مستحکم نظام جوړ شي او زبد دي دغه موضوع د غوښ چې مې پدې اخیره کې یاد وکړه زما په مقابل کې جاله تصویر کول زبد دي, دي پښتنه ان شاء الله دی سارن والی محکمې دی عدلی او قزایور قانونولو ا خوانه اګوي ته پارس پا کېدو لذي خالص ذکریا کوم ز چې وایم ز په بل چا ده نه لرم د دې لپاره زو خاص لامل لرم ځان سره غدا چی ما د افغانستان ملت له وی لسيزي ورپورته تقریبا 2 اسکا لاجار لسکا لا د بهرنیو چار وزارت په چاو کاټ کې په مختلفو څنګه او په مختلفو ریاستونو په مختلفو نمائندګیو کې خدمت دند او چوپړ تر سره کړی دا په داسې بیاړ او دا افتخار باندې می خدمت او چوپړ تر سره کړي چې زہ ہیت افغان د دناری په هیڅ خنج کې د سه افغان نوینه مچ هغه زما بدبینه وسی الا ماشاء الله ز په بل هیڅ چا ته نه لرم جناب او تکسب فقط دغه د خالص ذکریا کرد او دا دا کار دی سفیر تر سره کړي مننه کاشف صاحب تاسو همیشا یا هم د افغانستان سفیر په ایتالیا کې د جمهوریت سفیر بولی مده سره کنه بلې هو جمهوریت د جمهور رئیس زنګړی استاد دی جمهوریت سفیر اوک او آی ات څنګه کېدل شي چې تاسو د خغلې سفیر د جمهوریت سفیر بولی نو تاسو ورته د پندغه سفارت کې لری او تاسو څنګه بیا د خپل ځنته سم مشروعیت ورکوي یعنی تاسو هم د جمهوریت سفيري او کنسلياس په بخني سره هله کومه زبا د دې موضوع له وضاحت تاس تدر کما هلالرم د دې چې پاو سلام من هم سلام اندي سره واورې نو مهرباني د افغانستان د اسلامي جمهوریت ډیپلوماټان سفيران د بهرني او چار وزارت هغه کارکون کې چې د افغانستان پوسیاسي او کنسولر ماندګیو کې دند تر سر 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 کول تر سر کوله البته هغه مهال دا یادومچی جمهوریت په بخو ولاړو حاکم نظام وو نو جمهور رئیس خپل سفیران ته وادونو خپلو سیاسي منندګي او تلليګلي او دغه د جمهور رئیس د ځنګړي استاد په نوم باندې د سفیران یادیدل کله چې جمهوریت لمانځي او سره جمهور رئیس افغانستان تر کوي دا په سیستماتیک شکل باندې په حقوقي لحاظ باندې سفیران په هغه لحظه باندې خپل دندل لاس ور کوي زکه سفیر مساویکیږي د افغانستان د ولسمشر د زنګړی استاد سره نو چې کله ولسمشر نه وي ولسمشر نه ني نو زنګړی استاد به لکم شي نو ځکه زویمه چې دغه دنده مشروعیت نه لري اهوه له هغه ورځې چې جمهوریت سقوط شو د سفیرانو دندې لماند لاړی خو تاسو تاسو دند هم اوس دې تر اگر زم س هم دې تر اگر زم زما د دند په تړاو باندې زه ویل غواړم چې زه د افغانستان د ملکی خدماتو کارمند یا مامور یم د ملکی خدماتو د قانون لمخي د اصلاحاتي اداري د رسمي امتحان په با اساس باندې په دغه ته په دندګ مارل شوایما لکه څنګه چې په داخلي کې ا دیک مامورین او کارمندان په دندګ مارل کېږي زه هم دغه څنګه مارل شوایم زه یو مسلکی شخص یم د قونصلي چارو مسؤل او لمړی شکایتر دي د سفارت منګه سیاسي استاد نه یو چې د هواد دی سیاسي چوکاټ لمن زتله سره دی زمون غدن د هم پایتور رسیدي دا چې څنګه ماته استوي دا اوس مونږه هیڅ هیوا سړاسياسي روابط نه لرو رسميات نه لرو نوبیا دغه سیاسي استاد چې سفیر, ده, خاص سفیر ده, اه, دی خاص استاد چې سفیر دی د څه شي په اړه ناز ده دند په مخوري خپل د څه شي دند آی د دند شتادهشتون لري کنه خو د خپل خپل دند په طاړه اوس درته وایم چې مس منهای سی کنسل مغکه مم د کنسولی چارو خدمات تر سره کول خپل افغانانو ته دا د دوی نمایندګي میکول د دوی د یو وکیل په توګه د دوی د حقوقو نه دفاع کول دا که اوس په افغانستان کې هر نظام موجود وي افغانان بیا هم موجود دي په دغه هوادونو کې او کنسول خپل دنده د تیر پر سیر په امغه شکل په مخ وړي او د افغانانو خدمت تر سره کوي په کنسولی بخش کې په کنسولی چارو کې نو پاسه زماتاندا او د سفیر دنده سره پډیر واټن کې او په حقوقي لحاظ تو پیر لري زماتاندا لاغي سره اصلا مقایسه کولای نه شو بیا تکراروم چې زه د ملکی خدمات او د مامور په توګه په خو هم دلته کارمندوم د سفارت د کنسولی چارو مسول اوس هم ما او که هرته حول په افغانستان کې راشي چګاړم لا د نه راولي څخه هر تحول په افغانستان کې راشي بیا به هم په همدغه شکل باندې دی افغان مظلوم ملت استاذ ولي هاو خدمت تر سره کوم ډیره زیاته مننه خغلې خشب صاحب ایما خبري خدای درځي ایما خبري اوري bale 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 awazum larama khasee aworama manana taso مخ کې یادونه وکړل لا چې دغه دی پیخي عامینچ کوم دی سفیر صاحب او سره څنګه کې ازاکر یادونه مو کړله کپدغه اړه باندې تاسو لغ زره اضافه نور معلومات راکې چې ښه حادثه ده اوسک سمحترم چې دی سفیر خو ما در ته یاد وکړه لا دا خو تاسو چې ورته سفیر نوم مرکوي ز د سفیر نومه مرتنو ور کوم بلکې د خالص زکریا په نوم باندې مضمون تاسو کونسل یادونه کون و سفیر رازمدیت چې خالص زکریا چې د دې په خلاف اصلي عامل لامل ګڼو پ زمن کې ور سره دغه دی زاکر په نوم باندې یو شخص چې مودوران ماته زنګره وه ما سره اړیکه ونې ولا او په اړیکه ونې ولو چې لمړنې پښتنه لماده وکړه بعد له سلام او کلام نه چی 88 دغه موټر چې زماده دي موټر انزوران ماته راوسته ولا او زماده دي موټر یو ویډیو هم ماته راوسته ولا چې هغه ولاړو په 11 تمځه کې چې آلته مين زلو تور کړو او راته وی چې تاسو د موټر تاسو دې اوسن تاسو سره موجود ده ماي بالکل زما ده باد او بادلاغي د خبرې دی شخړې لور تلاړلې او اختیاري شکلې غوړه او بیا په گوخ ما ته وی چې ز د سفیر خاص سړی ما نو مذاکر ده په دې سفارت کې مخه هم دنده تر سره کړې ده او ز تا ته پډیرو کوټلو الفاظو داوي مچې ته دغه موټر سفارت توس پاره په دا سي حال کې چې دا موټر زما شخصي موټر دی ما په خپل شخصي پیسو رانیواله ده او نه د غلا چور نه د فساد او نه هم د دولت مال ده. ده ما دی د ما ته وی چې دا موټر دی سفارت تاجلس پاره کني ورس پاره نوزبه د موټر ته اور واچوم یا خو تاسو رښتې دي بله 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 ما دا وی کچیر ته د دې اسناد ضرورت او اړتیا پیخيږي اوسخه لازم نه غړم خو کچیر تامنیتي اورګانون له ما نه دا وغواړي نو زه حاضر یم چې دا ورته پلاس ورکم بیا د سړی د غا ذکر نومي شخص زما د دې موټر انزورانه خشتي او بیا ما تراستولي او د خو زما موټر د هر ځای کې وېزو درو ما نو د زما شخصي حرم تر داخلي کې او زما د دې موټر انزورانه نخلي یي ویډیو جوړي او بیا ما گوا خې په ما په هغه واسکه م دغه موضوع مشرانو سره م شریک کړي و د سفیر ترغه غو نم مر سوالې و او هغه خلق چې ما ته لازم و چې زبای د موضوع سره شریک کماغه م په ټوله خبر کړي نو زاکر م زکه پر اور سره ذکر ک دي سفیر ترڅنګ زکه زاکر خپل ځان د سفیر نمندګني کنه دغه موضوع بغیر له ذکریا بلڅو نتر سره کوي نزه سوسو بدبینه لرم ان شاء الله او نه پوڅای دالم ډیر مننه خغل کښاب صاحب تاسو د وخت ناز غوړم چې روسي یا روسي پښتنو کومه روسي پښتنو ويم دا وی چې تاسو خبرو کوئ چې د موټر شخصي او یا تاسو خپل شخصي موټر او سفارت نه و نه څه کنه bale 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 دا زموږ شخصي موټر ده ما د خپل معاشاتو په پیسو باندې رانی ولای ده او په دې خپل پیسې ورکړي دي دا چې ز диплоماته ما او د هیواد لخوا دلته راستهول شوی مانه د دې موټر پليټ سي دي ده چې د افغانانستان دولت پوري تړاول لري ډی رسیه تمنن غواړم روسی پختنه به امداوی چې په دغه موټر کې د سس شخصي توکي تاسو شي خو بول او یا نه ول او آیا تاسو پولیس سره اړیکوني ولا تاسو سره پولیس په دغه اړه باندې مرسته وکړه لا یا مرسته کوي دا خو زما موټر دی په دې کې خو شخصی ته تا که هرڅه موجود وله دغه پاړه وسنه واړه مچې تاسو ته ا وژاحت پدې درکمه چې پولیس لګیا د خپل پلاتن کې د دې پاړه همدغه شیبا چې منګه تاسو سره پاړي کې یو هم موضوع په پولیس سټېشن کې پر مخ روانه ده او د پولیسو حوزه خپل سیرن یو پلاتن پر مخړي خو بختانه بدبختانه له کسان ګټه معلومات دا چې په خوا زموږ لدی خالص ذکریا سره افغانستان د ملت د پیسو او د بیت المال پر سر باندې سموضوعات راپیښيوي ز په هغه وخت کې د ایتالیا امنیتی ارګانونو ته نه واسي د پولیسو ادارې ته بلکې ټول امنیتی ارګانونو ته هر دروازي ته درې دماته رسو دوی په ریختيني توګه دغه موضوعات وسېړي وپلټي او حق ته حق و او نه حق ته نه حق البته چې هغه وخت کيم دوی په خپل دند کې ناغيړي کړی و او ما سره دیاغي خورا زیات ثبوتونه موجود دي کچیرته تاسو اړتیا ورته لری کولای شم چې تاسو ته دروازه و ما خو اوس دغه ننننې پیخه چې له سهارو د مغرمې تر منځ را پیښوي دا اوس تقریبا مخام ماڅوتندې هغه دغه پیخه په اړه باندې دوی دغه او هغه کی او زی وینم چې په سرګند توګه ناغيړي کی او په کوم شکل چې باید دغه پیخه وسېړل شي او پټل شي په هغه شکل باندې دوی نه کی دا کار نوړي په مخه بدبختانه ګلرا تودریږي خو خیر په هر حال د چھیدي افغانستان حساس حالات او شرایط او زمونږ د دند او د نمائنده ګیو د حالت د ټولو ته ګورم نو زمې خپل امید او هیله للاسنور کوم او طلبه د حق درسا غک پتوګه د حق په طرف او د حق لپاره خپل غک پور تکوم که ارته اشوا چې دېچا غريوان ته لاس واچو ما تر سو دي ملت حق لري او غټم لاس برتا چوما ز بغیر د یو الہی ذات نه چې هغه خالق کله ده او زمونږ ولکا زمونږ خو بد ټول کړه نه دی هغه په لاس دی لبل چا لله الحمد ويرن لرم په سر لړی او په افتخار مې مخ کې هم خدمت تر سره کړه دی او پاند کې به هم دې مظلوم ملت او د پوینه رنګ لړلې او پې بربادې او تباهي کې لتاړ هیوا ته خپل چوړ خدمت په حقیقت وګتر سره کوم په مخرم ان شاء الله ډېره زيات مننه ښاغلي کصاب صاحب د معلوم تلویزیون اوریدونکو کتن کو داو په ایتالیا کې د افغانستان کنسول ښاغلي محمد وېیم کصاب مننه تاسو نه مننه ډېره مننه چې موږ مخراک مننه سلام علیکم